مولا مولا ده خواشی مولا ده پاکستان په هر حکومت خپې مولا اړولې دي ته بوټو خپې چا اړولې وي په صدر ایوب چا اړولې وي په یحیی چا اړولې وي ضیاء الحق د سپېږمو نه چا ځوړند کړی و او بېنظیره د سپېږمو نه چا ځوړند کړی وه زما په خبره پوهېږئ که دې بل حکومت راوستم والله کران اخلاص شئ مونږ سره داسې لېوني شته مونږ سره داسې اوږي تږي شته د اسلام خدمت ټول عمر سرمایهدارو نه دی کړی اوږو تږو کړی بیا ته وایې چې ملا خرڅ شو دا تکیم دوی وایي چې ملا خرڅ شو راشئ فلرامانه وګورئ بجلیګر ملا وګورئ نور علما وګورئ که سل جیربه خود سکه که ده بجلیگر مولا لس جیربه زمکویم نراشی پا خری سور کهی که ده بجلیگر مولا ده یو کور ندویم کوروی پا خار که ام راشی پا خری سور کهی آ یو کورم پا لس و مرلو که جور ده دره کوتی و یو بیتک ده پکی بینک بیلنسی مگو رئی نما خرشوه مگو رئی او خپل میلیونه او سوونه جیره به ځمکې وګورئ نو خرڅ ملا شو که تاسو یې خرڅ شوي نوابان او خانان او ارباپان دي او که مونږ خرڅ شوي یو ټکی ویم په تا خرڅ یم په تاسو خرڅ دی دا د ورمړو ملیان په تاسو خرڅ دي چې ستا مړې اولمبوم پاکې کم جنازه وکم او خاخې کم او تلس روپۍ راکې نو په دې لس روپۍ په تا خرڅې سخات والا ډیرې میرې وچلوم راوچلوم د فرضو له واجبو ها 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 د چې سارم توبونه په ژوند کړي وو ښایږي د شانه د مسلمانه سره چې اثر به ښه کارونه کړي خدای مرکه دا درته معلوم نه دی چې اکثر به ښه کارونه اوس دا هیله خو هغه چا لکوه چې ستا په مخ کې وړوکی نه وي لوی شوی نو مونږ تا دپاره خدای سره هم د دوکې خبرې وکړو چې ښایږي د شانه د مسلمانه سره غریب دی چې څه خو بیې کړي را کړي که نه او هغې ارامي پکې هېڅ نه کوي نو زه په تا خرڅ یم د زیارت په ورځ کور کې وریجې وخوټکې درې سپارې را باندې ووایې دوه روپۍ راکې په تا خرڅ یم الله مې دې په تاسو ټول عمر خرڅ لري خو په پیرنګي او د پاکستان په خنزیر حکومت مې د خدای نه خرڅ ما په دوه څلوېښت کاله کې د پاکستان د نسلي حکومتونه دوه منټه هم نه دي منلي دوه منټه او نه به یې ومنه په هغه ورځ به د پاکستان حکومت منم چې په کومه ورځ د پاکستان قانون قرآن شي او د ملک فیصلې په قرآن کېږي د ملک فیصلې په دین او په مذهب کېږي په هغه ورځ به پاکستان منم کینی والله کې ومنم چې و ځای مې حلال کیم نو عزیزانو مونږ اتمام حجت کو دا میدان دی هر سړی به دوړی روړي او په سر به ایښي چې رڼو زما د دوړی شملې خوږې دي رڼو زما د دوړی شملې خوږې دي نو تاسو په ایمان وایئ چې کومې دوړۍ نه د څلوېښت کاله شملې سکلې دي او ترشې وي نو څلوېښت کاله کې به هم ته بیا اعتبار کوې چې ګورته که چېرته خوږې شي نو دې نوابانو او دې خانانو څلوېښت کاله دوڼۍ کې شملې تروې او د خوږو په دوکه در باندې خرڅې کړې دي نو چې څلوېښت کاله پس هم تاسو کې عقل نه راځي نو خدای دې درته هدایت وکړي نو عزیزانو نه شنه باغونه شته او نه تور شته او نه سره شته څه چې کوي د دې کائنات مالک د خدای ذات سچې کوي هغه به کوي عزت داغه په لاس کې دی ذلت داغه په لاس کې دی مرګ داغه په لاس کې دی ژوند داغه په لاس کې دی روټۍ داغه په لاس کې ده جامه داغه په لاس کې ده بنده هېڅ نشي کوی نه قدر به د هغه سړي ضرور کې چې کم سړی چوبیس ګنټې تا ته اویلیبل وي او تا ته میلاوېدی شي د هغه سړي قدر به کوې پاتې شوه دا چې نن کونډه ښځه ده په کوڅو کې ګرځي لوپټۍ په سر نشته او د الیکشن نه پسته بیا ناوې شي نو مخې چې ګورم نو پنځه سوه روپۍ به ورکې
داغ خلقو نبزان ساتی دا مدر تا پرورولی وسیت دی ز پرواز زکنکوم چه زخپل الیکشن تولار نیم نمو دریگم ایمان می داده چه دا جمعیت خدمت با سمنصب مد نظر نکوم د جمعیت خدمت با صرف د الله در ازاد پارا کوم صرف دا اوسو گورا زما بالکل سینه اوسلی دا یو میاشت سوا اراورز سلور سلور جلسه قرآن دی سو کخری چه ما تیو سل روپای دا تیلو دا پارا غست مال دم رواس مشتا دره تجارتا کوم دره تجارتا لس دولس زر روپای میاش دا دوایانو وصله مسله تجارت ته پده بانده لس ات زر روپای میاش گتو توکری برید گرزو در آدم خیل قوم سر تعلق لرم چه موتر می خراب چه دا بوزی بل را تراولی ورتمی ویلی دی چه دا سنتلاک بچو دا یو مولاده چه در نپریدوزی گوی خیال ساته ما ته ای تیتا خبره مکوا اس کسترگی گرزا غم مکوا قوم خدای دست را کرده دی اغا قوم سره تعلق لرم چا ته می چه خوخه ایلا شل وروش اغام دوس دا سرین داش ری جوڑه جوڑه ای کنه جوڑه پا شل کاله که ارباب صدلا و ارباب پیوب و ارباب ظاهر لقرآن ور کئی چه پا شل کاله که تاسو بگنگر مولاد چا وزیر پا دفتر کی لیدلی ده لیدلی هم ده ای بوی چه نا ورداولی ورتاغوی چه ما دا وزیران دا سری زامن گرم نا نو دفتر لبا چنگ ورزم یا با دا کار ورتا چنگ ویم افتاب شرپاو پا یو جنازه کی اولی دم داسی چلی راتو کو چه خدای و قرآن او دی جولای تاو گورا چه سه خدمت خوایا کن معلومات چیف منشتر منلی نی نو خدمت در تسوی نو تا منم نا زد پاکستان صدر او وزیر او وزیر اعظم تراغ نمانم چه ترسو دا ملک قانون قرآن شوه نیمانم نیمانم اوقاف وزیرانو لقرآن ورکه عبدالباقی مولالا عبدالباقی مولان دا کوچیانو ڈمڈمه او ارو ارو کمت سرمر گره او خان بادر خان دا پیپل پاٹه دا مذہبی امور و وزیر لا قرآن ورکه چه بجلگر ملاله ده شل لکه روپای را لگلی وی کنا چه یوی گینتی لده بی نظیر کانفرنس تراشا ده شل لکه روپای والا نو بجلگر ملا پا جواب که در تصو ہوئی تاسو خیال داری دازه چنن دانیغ خبری کوم دیخواه گوره ما تسره او خواهی سره د صدر نواله تر یو وزیر او کلرک پورې چې موږ بجلیګر نکو زما په خبره پوهېږئ نو په آخر کښې درته اپیل کوم چې دا دوه ممبران دي زمونږ مولانا عثمان ملنګ د زمانې او حاجي اسرار چې ستاسو د وطن او د علاقې سړی دی دا دواړه به پاس کوئ او کم پاس نکره در تا بنور چویل نشم خو انشاءاللہ پا دی طرف با بیا نرازم او دسی بے پاس کوئے چه پا دی نوابانو اور باپانو بازنگره واره وی او دوغلا پالیسی پوره دوغلا پالیسی پوره دوغلا پالیسی پوره خبر پاتے شوا دا فلرامان پالیسی خو دوغلا دا سباش پیل او گوری ولی خان با مودودی پاتای والاو تا دا منصور اسلام وی کنا حالا کتا سو جور بلکل سنو نا خبر یہی پل دی سادہ گوندی یہی کمکل وی بے دا مودودی پاتی جدا دا دی اسلام دا منصور اگا کلیو چھ مودودی سے پکیو سے دا آو مسلم لیکو تبه ده پیرنگیانو پرکتی و ایجنتانوی کنا سباش پیلا پا پیخور که ده مودودیانو ده مسلم لیکو ده ولی خان مشترک جلسه ده سباش پیلا راشی وای وی
نو دغلا پالیسی زما دا کتا باندی پرون چا دی اندو لیبل لگو لیو آغا دی پاک کلاو سباش پیلا با پیو سٹیج ور سر تقریر که او گڈ جوڑ دی ور سر کرے دی آئی جی آئی سر گڈ جوڑ ممبرانو باندی صرف نیشنل پاتے کرے جمعیت العلماء اسلام ندے کرے من پیواز سر دا بدر او دا حد دا جنگ ونده میدان کی جنگی گو قوت قوم را کرم چار خک اور عباد او کرائے نکرم چار خک اور عباد نو تاسو درے والا اور مربا زما عبرو ساتی زما عزت بساتی او دام پتاسو ایمان دے و یقین میں دے دا باز در کدیر سپنگیری چی دی دا دا مانکی سیب شیخان زمان درے والم تول دا مانکی سیب مریدان او کنو او مشران یقینی بزرگان او نیکان او خود کشران او سال جوڑ کرے دے دا غیتب ہم گو رہی زمان پا دے خبرو پوئے گئی خبر دادا چی اگر اشتمیم در سر دا چی سپنگیر اداو نوی چی نا بابا سیب ولار دے بابا سیب نوی ولار بابا سیب تالا سیکل راز ولن کرے دے نو بابا صاحب توائے چی تو والی پس ایکل نگر دی آخر دی ای جی ای والاو چی سیکل راز بڑن کرے دی سیکل خدا سے حرامی شے دی چی دی پیخور کے در تا پنچوشی نورمڑو لبے پوگا راوی نو تپ پیخور تپ پیجارو کے گر دی چی ڈبل سٹاپنے ور تا لگی دلی او مالا دی سیکل راز بڑن کرے سٹاپ کور کے آٹومیٹک جنگیٹری لگی دلی دی او مالا دی لاتین راز بڑن کرے دی ستاپ کور کے پا اغا غسل خانہ کم فوارے لگی دلی دی چکم کی تلام بے او مالا دی غشی راز ورن کرے چی واورا چی پا دا غشی مستا سینہ نہیں سو رہی کری پریدم دینا پا کربلا کے غشی دی چا پلاس کیو کتاب دی چا پلاس کیو کتاب دی امام حسین پلاس کیو غشی دی شمر پلاس کیو امام حسین پا کتاب زان قربان کو او شمر اغا غشه دا امام حسین پسینه او مندلو دا غشه اغا دا ظلم آله دا اغا دا ظلم آله دا دلت پیپر بدر کی دلا پا پولنگ سٹیشن کے پی سیکل بی غشه بی لاتین بی او کتاب بی پا دا غا وقت کستاسو دا ایمان امتیان بی کد کتاب مقابلہ کم سیکل لووٹ ورکو کد کتاب مقابلہ کم لاتین لووٹ ورکو کدی کتاب مقابلہ کم غشی لووٹ ورکو دا دی کتاب نبا دا بخن تما نکوائے پر ان دا دی یو ممبر ویلی دی چی کتاب خود سکھ پلاس کن وی اندازہ ہو کہ دا سکھ پلاس کن مال ٹک دا کہ کتاب دا ڈاکٹر پلاس کی دا ڈاکٹر رائی کتاب دے کہ کتاب دا انجینئر پلاس کی دا انجینئر رائی کتاب دے کہ کتاب دا معشوم پلاس کی دا سکول کتاب دے او که کتاب دا علم پلاس کی زما پا دی خبر پوئے گئی زما پلاس کی دا لارڈ میکال کتاب کی دیشی زکر چیز دا اگر قانون پوئے گم نا دا انگریز قانون نو نیشنل والاو تووائے چی تاسو پیرنگے چی دا ملک نو رکولو نو ننے دا قانون تحفظ والے کوئی خود علماء سر مرگری شی چی دا دی ملک نا دا انگریز دا قانون ورد کو کن نو پا دیتا کی پختانت دو ککے چه پختانو تاسو دا خپل حق غواره که نه غواره غواره نو تاسو ایچ او چی غوارو اوز تاسو پا دیر دب نیه چه دا پختون حق ده چشه دا چشه ده که نه را کهی چه پا زوره تیوالو تاسو وای چه ریش چا جور چه چل ده اینه منگ پا زیدرانه کرو چه دوی زیاولک سر حکومت جور کو کرو که نه اگر اوی مفتی محمود زیاولک لسری ورک وزیرانی ور سر جور کر نو زیاولک ور تا قرآن خوڑلو چیز شریف نظام راوالم نو مفتی ور تلزد مرگره ٹھیک شو افتاب شرپاو تاسو تکم قرآن خوڑلو چی ور سر مکوبت پسو بسانت کے جوڑ کو کم قرآنی در تا خوڑلو نشپگ نیاشتی پس تختی دی کنا چی اگر بوندی پوزی ارس زان سر ساتی لی اوی چی دل ندر کول نشپگ نیاشتی پس تیو تختی دی نو پا مونگ پوری خندلیو اغا لویا خدا استاسو پا سر ماتا بطو خو مونگ سر بد نو کری مونگ خو قومی اتحاد پیوش پکی دا ولی خان دا پارا جوڑ کرے ہو پیوش پکی
چې د سکر په جیل کې ولی خان سره د مرګرو پروت او داسې دفې په بوټو لګولې چې د داډو کې به د قبر نه رئیس د جیل نه رئیس ته مونږ مفتی محمود ورته قومي اتحاد جوړ کو په یو شپه کې او داسې آلی ورته په مرګ کې جوړ کو چې هر جمعه کې د جنگ اډا کړه او په بوټو یې خپې واړولې مونږ په تاسو سره په هر میدان کې مرګرتیا کړې اوس هم وایو چې تو تیر آزما او هم جگر آزمایې ته کنزل کوه زه به دعا کوم ته سپکې وایه زه به دعا کوم ته بد وایه زه به دعا کوم او انشاءالله په 2427 با الله د جمعیت بول بالا کوي دا ماته یقین دی نو تاسو دا راغلي خلق ټول که زمونږ آبرو او د اسلام او د دین او د مذهب آبرو به ساتی او ووټ به په ایمانداری کتاب لور کوئ نو لاس اوچت کوي څه کسانو در کې اوچت نه کړو دیوال سره چې ناستی وګوره تاسو انشاء الله العزیز د سیکل او د لاټین توره به درته کم بیا راوسته بیا به دې ډاګې ته راځم او درته به وایم چې اوس مبارک شه په پاکستان کې چې الیکشن راشي نو علماو په ځان یو ذمواري ګڼلې ده د علم او د دین سره سره چې په پاکستان کې داسې نظام جوړ شو چې هغه اسمبلی دی او پارلیمنٹ دی او انتخابات دی او په ملکی یو حق راوستل هغه به ته دې دې نه کولی نه شي چې ته سوه پورې قومي اسمبلی ته تللی نه نو علماو دا سوچ وکړو چې سبا به مونږ نه خدای دا تپوس کوي چې په قومي اسمبلی کې د بې دینۍ او د کفر بازار لګېدلی و تاسو چرته اوده پراته وئ ولې دې قوم ته دعوت نه ورکولو د دې قوم په ذریعه هم دا خپل سړي او علما اسمبلو ته لېږئ ولې نه دې تورې نه ځان بچ کولو دپاره علما هم دې میدان ته راووته او نتیجه خدای ته وسپارله چې خدای اوس ته پوهېږه اوس تا کار دې پوهېږي ګوره مونږ په الیکشن کې داسې کار وکړو لکه سړی مړ شي زه جنازه وکم بیا په قبر کې کېدو او زه ورته وایم چې بسم الله وضعناکا وعلی ملت رسول الله سلمناکا د خدای په نامه مې کېښوي او د جناب محمد رسول الله په دین مې وسپارل مخکې اوس خدای پوهېږا او کار یې پوهېږا چې هر څه ورسره کی نو مونږ هم دې میدان کې علما او نیکان او دیندار درته راوویسته چې دا خلق هم که اسمبلو ته ولېږل نو په اسمبلو کې به لړل تپل کم شي او د دین خلاف آواز به څوک په جرأت سره نشي کولی لکه د خدای کارنامه دې وکړه چې د اسمبلی ماتې دونه درې ورځې مخکې د بېنظیر بیان راغی په اخبار کې چې لاس پرې کول چې دي دا زیاتې دی او وحشیانه سلوک دی ویلي وحشیانه مانا زناورنامه سلوک دی او ماشومانو چپ کې نه کېنی پس چپ نننې دا وی او په درېمه ورځ په غلام اسحاق خان پیریان کېناسته او یو ګراز یې ورکو چې ګراز یې ورکو نو داسې ګراز یې ورکو لکه زمونږ زه اصلي اپریدی یم هسې دلته اپریدی هم ډېر اوسېږي خپه نه شئ اپریدی زمې ما زما مور د تیرا ده
او پلار می ده دره ده یو تیراوال خض آواز زوی ور پس روان نو ده گنی تکره لاس که ور کره و مور مخ که ده و ده زوی ور پسی ده پا ده بازار که ته ماشوم ورک شو چه ورک شو ته نو دا مور اس پا ده بازار که رامند وی او اعلان کئی دلتا خو پر ریڈیو ٹی وی بانده ده ماشوم اعلان کی گی چه ورک ده یا اخبار که رازی دا اس اعلان کئی پا اعلان که وی چه پا اخپل عجبه که چه هو هو و خالکو وارو تورا کٹوخا بچائی میں و شور مکا وی داشت کینی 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 شور مکا ہے تاسو کینی ندا خضا ہو سا اعلان کئی چه ہو ہو تو را کٹو خواب آچائی میں و چنجان گانائی میں لاس کے ویر کڑائی و زت مخ کرا و ناوام دائی رو پسے و خوچ ایسے میں و کا تہائی میں پرکور چرست میں و کا تو کور میں ورانو زوئی میں ورکو نو بے نظیر بیان ورکو چه قرآن لکلی دی چه دغل نلاس غس کئی قرآن لکلی دی او دیووی چه غل نلاس غسول وحشیانا و درندانا سلوک دی نو چه پدره مورده او کتا نو ده بے نظیر غریب کور وران عزیزانو کمون که پختو و غیرت وی نو ده بے میره چه ده ڈیٹ کروڑ روپو پغلا کی اونی ویشو او سریت پخپ پورے بم تڑلے ہو چھے کدے کڑتو کنو دا ریموٹ کنٹرول زما پلاس کے دے الوزوم دے نا پا جڑا پردی وطن تلارو دا کمی وزیر اعظم میڑا چھے غلوی و پغلا کی اونی ویشی دا میڑا چھے دا بیا پر سر اقتدار راشی پلس من سابون بے علم بے و پاک بیکی کنا تاسو خیال را نظم عزیزان و عرض میں داؤ چھ پرون کم حال دے قوم پا پی خور کے کرے دے خاص کر دے نوجوان طبقے دشپے تردرے و بجو پورے بے نظیرے تا پا سیکل وال سیکل دے کا پا سرک والا نو اللہ دے دے ملک تقدیر تا خیر پیخ کی دا دے ملک تقدیر تا دیم خبر دا دا چھ عزیزانو دا پا کلاو غگونو واو رئی چھ دا ملک دار باپانو دا خانانو دا پلار جیگیر ندے کدے نتاسو ٹولو آئے دا ملک دار باپانو دا پلار جیگیر رئے چھ دا با ٹولو مر پا دے ملک باندی حکومت کئی او دا حکومت بوم دا خانانو او نوابانو پا منس کے تاویگی را تاویگی دا غریب سری پا دے کے حق نشتا بیا اغا خانانو نوابان چه چا لس لس مذبا دا ٹکٹ دا پارا بدل کرن ستا پالا کنن ارباب زائرم ولار دے کنن دے دا وو پیرو نا مسلم لیک دے کنن دے نیشنل تا والی لارو ولی لارو مسلم لیکو کی دے ٹکٹ درک نہ ہو پوئے چھ دا علاقہ سرے جنڈے دیرے زیادی دی سرو جنڈو والا تا دا ترمزو آجی سیب خیرہ کرے دا چھ شور بم دیری و زور بم نہیں دا دا ترمزو آجی سیب آزار ہوئی دی بیا ارباب ظاہر تو ہے چھ ملا پک چا کرے دے ورطوائے چھے نحضر جیربا زمکہ در نقیم خان اغسطے وا نحضر جیربا
او که خدای ته منظوره وا دا د کیچوړې بنگړه بزه ستا په سر مړوم او دا ځمکه به تعالی او د اورمړو په خلکو به وې شما دیکھو وګوره ما ته ګوره بنگلا ارباب نور محمد خان بور لگے دلے دے دکی چوڑائے او دور مرو خلق دے ستا پا پٹو کے گوڑ او مزدوری کئی او ستا پلار دے التا پلاور کے پیداسو نو ریس کئی ستا پلار دے پیداسو نو ریسو نہ کئی کتا مانا یو جیرب پا کی چوڑائے کے اوکا تا نو دا جیرب اد سپی پا کونہ والا رہی یو جیرب او بیا با سرلان دی اوخ پی پاس اغا خلق زورندوم چه چا دی اقتدار او د مفاد و دا پارا خپل زمیر پریخه نن ارباب جنگیر شپگ مذهب بدل کرده کنا ها؟ زما بجلیگر که ما سره یو سره یو دیر توکیو نو چه ما با دیر تنگ کرو نو ما تبه چه او مولا خبر او آورا امنا تمنا کیا بات ہے ملا کنجر کا کیا ذات ہے ویلستاسو ملیانو اڈو ذات ندے معلوم چه دیر بمی تنگ کو نو دا خان او دار باپ اڈو ذات ندے معلوم دتا دار باپ تکے دا کم تاریخ نمشعور دے بیادا دا کیچوڑای جیگیر دوی تچاور کرے ہو ہاں نو دا دا انگریزانو چوونو ولے ورکڑ کنا تاسو لے ولے در نکڑا دا آغا خلق دے چی دوی دا انگریز دا پارا پا کعبو باندے ڈازے کرے او دا سر او دا نواب او دا ارباب خطابون والا انگریزانو ورکڑی ملیان با دی قوم لچو کی تم شل کالا دا ڈسٹرکٹ کونسل چیئرمین پاتے شوے تا خدا ارمر دا سروزارو نکڑا نو مولیان به ایس نکی ما دی خپلو مرگرو تویلی چه دروغو نوائی پام کوئی زبداؤکم دا زکتکی چه دی دا دبی ہوئی زبان سارا دا خدایی دعوی دا یاد لرئی زبداؤکم شیطانو ویلی ز اللہ ورطوی دا زدی ولی ہوئی فخرج منها فینک رجیم ان عليك لعنتي الى يوم الدين اذا زما د جنتونو رحمتونو نا تر قیامت پورې می لعنتی کړې زته کې ویلې نو دوی وای زبدا حکم نا ما خپل سره ته ویلي چې زبدا حکم بدانه وي رونو ارس کوي خدای کوي بنده نه کوي ککای بنده کولې شي نه کولې شي چه سکی خدای دا کورونه دا خط خدای در کری که بنده در کری دا روٹای پا دی پتو که در تا خدای کئی که بنده کئی دا سبزیانی در تا خدای کئی که بنده کئی ٹک شو نو سچی کئی خدای کئی یو خبره پا دعوی سارا کوئی چه زمونگ ایمان او زمونگ مذہب او زمونگ اسلام داده چه پا اسملائی که با دا بیدینه خبره چی کیگی نو دا دی غدارانو بیمانانو مرائی تا با لاس اچوم او زما دا لاس فوٹو بتاسو پا اخبار کی گو رئی دا بکوم دا مولانا فضل رحمان او دا مفتی محمود مشن چو پا ملک شری نظام راوستل دا بجونده ساتم دا میمان دے دا می دی عجی اسرار لم قرآن ور کرے دے او دا می مولانا عثمان لم قرآن ور کرے نو خان او ارباب چه دل راشی و ماما پا مخا دی خز یری گولونا زه سلویخ کالا خو تاسو حکومتو کو پا یو طرف ارباب پا یو بدرولے و پا بل طرف سادولا جان مولا سے بدرولے دے چاگا طرف با زما دا پلار جے گیر شی و دا طرف بستا دا پلار جے گیر شی یعنی دا غریبان با طول مرد دے سرمایہ دار و غلامانی او طول مرد دے دوی چی دے پیتوانی چار صدا کیوں گو رہی راشے دے انصاف خبر ہو کئی او سراتے چاہوئے چھے نیشنل والا ہوئی دے فضل رحمان دغلی پالی سی دا ویلی دی دے فضل رحمان دغلی پالی سی دا دغلی ستا ہوئی دغلی ستا ہوئی ٹول ہوئی ٹول
دورنگا دا کن دیکھو گوئی فلرامان پا یواز سر نن پا پاکستان کے الیکشن کرد بغیر چا سر دا گٹ جوڑ دا ٹک دا گٹ جوڑ کوشش منگا نیشنل پارٹی سر کولو چی دی سر زمونگ سے مناسبت شتا رازی چیوی کو ما کولو زو ما دروغ ویل دی ایمان تاوان دے او پا جلسہ کی زکاوی ما چی ورطا پتو لی شپک سیٹو پا چار سادا کی شپگ پا شپگو کنی یو صوبائی سیٹ گوختو یو او پینزه لبیتا پریخو پینزه نو پا شپگو که یو درا کولو یو نو دا انصافو که بی انصافیو یعنی دا دی کلی که جلساو که یو دا دا ولی خان بیگم سیب دیم راشی و ولی خان دیمی که دا خبر نیشوی مخ می تور کهی پا خر می سور کهی چه دا ولی خان مقابله که منگ سره نو دراو شپک سیٹه دی یو صوبائی راکا چه دا دیشنگر دا علماء تاسو سره پا شوق کارو کی نو بیگم سیب ما تاوی چه کل درکو داشت چل راتا گی کل در ما ورطاوی چه کم راکا داستا سیٹ راکا تا کور که نا یوی خزی نا خدا اخلاص کنو اس پتا باورو اخیر دیتا خنده پختانو گو رئی کنو خدا امرکا لنگو آئی پسرو توپو خوکار نکی گی جو توپانا ان پسر دیو چیر ریم سری لگو لی گی لنگو آئی نو یوی خزی نا خدا اخلاص کنو خدا دی بیا نرا ولی نو سرا باندی بلا رازی نو ماور تاوی چه داستا سیٹ راکا ویزا ما دا کام بچه کئی کام نو ما ورطویلی چه گوره داشنگر ستاسو زرخرید غلام ده تا ولاره خاون ده ولار ده زوی ده ولار ده او خیان ده و درولی دی نو داشنگریان طول ستاسو غلامان دی او طول بتاسو ده کورا پی ولاریه ویچه آغا دا افتاب شرپاو والا سی دا کسانیان چی دیا بدر کو ملمون سر افتاب شرپاو چا بد کلی دی چه غرون و لمون غرده او پسم زی که سیٹ نرکه خبر را سر اورانا که اس وی چی مونگ سر معایده کرده و ویده بجدگر مولا دست خطو خوا که در سر کلی و معایده کلی اسم زورتا تیاره پا پیخور که می او سیٹا ورکول دا بلور دی جوندی دی او سیٹا او یو صوبائی می تی غختا او شپگ می ور تا پریخوا یو صوبائی نرا کول وای او ظالم چوک دی زی ظالم یو دو می ور تا قومی پریخوا سنور می ور تا صوبائی پریخوا یو مال را کا صوبائی یو نرا کول دا دوی او زمون خبر آوا فلرامانوی چه بس پریدی کلاو دره گی طول گورا چه پته او لگی منگم پاشنگر کی او نرائی گوندی چوندائی پی اولا گولا نرائی چوندائی راشی اشنگر کی او گورا یا سنجان دے و سنجان دے و سنجان دے و سنجان دے یو حال جوڑ دے سے خاون دے پا یو کسا مندے وی خزا پا بلا کسا مندے وی زوی پا بلا کسا مندے وی اشنگریان وی چه علم زمونگی زد پیدا کو دچر تا پاشنگر کی جلسا کولا نرائی چونڈائی میں پہ لگولی دا ملا پورا میں پہ لگولی دغلا پالیسی دا فل رامان دا خلاص افتا خبر رازی نیشنل والاو تمونگا اندو ویلی دی جمعیت العلماء اسلام نیشنل تا اندو ویلی پیپل والا تا کافر ویلی مسلم لیگ تا کافر ویلی نا ترو سوچا تا کافر خونه دی ویلی تا ٹھیک دا مسلم لیگ والاو دا اندو لیبل پا نیشنل لگو لے کنا دا قیوم خان دا زمانے نوالا ترنن پورے راشی پا پیخور کے او گو رئی چا دا اندو سٹیمپ دا دا مسلم لیگ اولا کارنامہ وچا پا نیشنل پاتھائے لگو لے دے چا دا اندوان دی کرے دے ما در تا اندو نو ویلی نو ما تا خسپک گو رئی چا دا مولا پا کلا چا کرے دے نا مولا پکے لاچا نو تپکے لاچا کرے خوارش دا دولتو
زمکا در نلرکون تاو خر کے چا فرق دے.